ستانو نن راغلی مدلتا ابزبیتا کالینو دکان د کالین خرڅو لاغه بعد تقریبا یو دو درش په بعد ماشاءالله خلک راکلو شیخ محمد راغی دا ویډیو ځکه کله کیدا تا معلومات اندازه کیدل چې نه ما ته اندازه نه کیدل خو دغه سپ مخ باندې یو دا موږ د افغانانو خدای کالی ته بیخي زړی ځکه کله ډیر محترم لباس ډیر وخت هم ورلو اشرف غنی بابا سره راغلی و ها د لیم ورلو زموږ سفارت سفارت کا کنسلګری السلام علیکم دوستانو ستړي مشه حلادیو کې چیرو بو ایراتا دوستانو نن راغلی مدلتا ابزوبیتا کوم چې د متحده عرب اماراتو پایتخت دی په ابزوبی کې دلته د موسی خان ورور خوا ته تاسو کې باکسیرت کسن دی پیجنې مختلفو تلویزیونونو لالارې او مختلفو یوټیوب چینلونو لالارې به مونږ د ویډیو لیدلی نو نن زه راغلی یم د خوا ته راځو د سره ملاویږو د سره ملاقات کوو کوم څه چې دې کړي دي هغې نه به دی مونږ ته پخپل ووایي چې د څه کړي او ولې د سره همیشه د افغانستان نام راځي نو راځئ دوستانو مونږ سره تر پایه پورې پاتې شي دوستانو دا موسی خان ورور دی ستړی مشه وروره خیر سي خوشاله اول ډیر خوشاله یم چې تا خواته راغلم مننه خیر سي په لیدو واقعا ډیر خوشاله شوم ژوندۍ اوسه دا باندې په هر کو اواله دی چې د سي ځوانان نورم زمونږه جمعیا کې را پیدا شي نو ډیر زیات مننه اچھا اوسه خیر سي لیدونکو به انتظار وي چې اخر داسې څه شي دوستانو هغه بد تاسو وایي د دکان ته د کم چې تاسو ګوره دلته د متحده عرب اماراتو اوسنی جمهور رئیس کم چې سورج مخ کې منتخب شو هغه پخپل راغلی او د تا او د مډال ورکړی د نه مننه کړی و نو هغه به دی وایي چې داسې څه شی و نو مهرباني یم سخان وروره دا خو د لیسې مخ ته تقریبا په 2013 کال کې د لې یو کالین ما کالینو دکان د کالین خرڅو بیا دلته سوره و د بابا زاید مې ډېر وخت کې تقریبا 15 شپږ دېرش کاله کې د لیمو بابا زړولې د دکان کې ها بیا سي د لې دا کوم کالین څه کوم یو کسر غلی وو هغه ته مو ویلې چې دا کالین خرڅوي مرتل سنه خو سي ولې نه خرڅوي مرتل دغه مو بابا زړولې د لې په دکان کې مې ډېر وخت کې 15 کاله کې مې د لې مختدا مارکیټ را کړی ده بابا تا ور کړی دا مارکیټ دا شیخ زاید ور کړی نو دا کس موږ چیرې خرڅولای شي هغه ډېر وخت ده لاغه بعد تقریبا یو دوه درې شپې بعد ماشاءالله خلک راکلو شیخ محمد راغی دا ویډیو چې کله کیدا تا ته معلومات اندازه کیدا چې نه ما ته اندازه نه کیدل خو دغه څه په مخ باندې یو دا خلک یې کس درته ویل چې لگا دا غدې په څومره قیمت دې ته یاد کوچې دا او کس ولې په ملیون په یو لک په دوه لک اتا لسو لکو تر هغه ملیون ته لس لگا درخم دوستانو افغانۍ نه یادي ها درخم لس ملیون دا دغه یو ملیون تقریبا یو ملیون درخم تاسو ویل شي وطن یو تبخا په دې وخت کې دوی ویډیو دا کړیو ها ویډیو دوی کړیو خو مال دل نه د لاغه با نور دا ویډیو سره خبره شو سه یا ویډیو بیا وایرل شو مختلف ځایونه کې مختلف ځایونه هغه نه پس بعد هغه تر رسیدلې محترم شه محمد بن زید الله یان سپتا هغه تر رسیدلې دی هغه ولد راغ زمن یې راغ ها کار کوم کله و کې ماشمان رالو ټول د افغانستان جامع کړیو ها ماشاءالله اته لاغه بعد بیا هغه ولاړو یو گیفت راوړ الله سلام پنځم بیا دای راغی سلام تر راغی ډیر خوند کو ډیر خوشاله سو افغانان دومره ما په وطن ما یند دي ما په بابا ما یند دي موږ په خلکو سره مینه لري خلاص زه به ټول عمر له دې سره وخت ما کوم کار سره خو موږ به سره کوو دا د په دې لیدنه کې د خاص خبرې نور سوي ام دا مننه و نور سو د غیو تاسو تخبید سویلی نیو چې تاسو دلته کوم څه غوښتنه لري یا داغه لري د څه ما ته غوښتنه ول خو مرته ول الحمدلله موږ هر شی لرو ښه ماشاءالله نن پیسې ته ضرورت لرنه نور ضرورت موږ په دغه ملک ډیر خو وخت تیر کړای دا ډیر خو وطن ده د سانو فکر کوم چې دلته د سلور کړو چارواکه کم څه وایي چې کم کسته وایي چې سوختنه لري نو فکر کوم چې واحد دی به یو اکثریت به افغانان وي چې منه کوي چې سنه وړي موږ ته شکر الله تعالی ډیر سره کړی نور اکثریت کسان د سشته چې د مختلفو سیزونو وختنه کوي نو دم یو ډیره د فخر خبره ده چې مونږ خلک خپل مهنت خواري کوي
بل چاته لاس نه نسی خا دین ورسته دوی دا تا ته میډال درک کړه ها میډال لره میډال دلی وسوم لا ماته ست بجوک چوه جوب کې وستا سره شت موږ د وانه نو خدای کالی ته بيخي زړی مشکله جوړه خو ډیر محترم لباس ډیر وخیمه و توله او بختور شیم د الله تعالی ما چاله لاس شی بجوب کې چې خدای روزي سړی دلی دا دا وسوم دا ها ها ماشي خا دا په خپل دا شه زائد تصویر ده خا دا تاسو لیدل شه دوستان خندې خو دا پاغه ټینګ کې سنم بدلیدل د داراک نه وای وکال خا ډیر دلته دا زمون کم مسول چرواکی شو د دوی لاري به تاسو ته کم مډال یا کم تحفه یا کم مننه سو شول کا نه مننه او دلی مننه مو سو او سفارت مر وختلم خا زمون سفارت سفارت کې کنسلګری نه کنسل کنسل روک تل دبي کې زموږ دبي کې روک تل ورې من د منجلس سره وکړو دلی چې دلی ورلو اشرف غني بابا سره غلی وو ها دلی ورلو ها روک تل بیا د دا دا غت ابو زبي ته چرغ غلی ابو زبي ته ورلا ها د سر نه دی ابو زبي د سر دلی راغلی صحیح نو ډیر خوندې کوم ډیر ما شاء الله وکیت استا بهستا یې نو وکې شي او دوی نم د مننه کوو چې د د احترامي کړی دی او د نازولې دی نو د سې ځوانان باید وستایل شي نو مسهانه وروره تا نه ډیره مننه کوم خوشاله تاسو ته خپل وخت راکې خوشاله شو تاسو په لیدو مونږ زغ نور سره نشته چې وای کو بس مننه درنه کوم ژوند دې وسه بچا او شان دې ځوانانو باندې ډیر فخر کوم الله دې بچا خوشاله اوس مې ډیر خوشاله شتا سره الله ستې او مسهانه وکړه مننه کوم پایښ کوم خوشاله مو کوم خدمت وطن ته یا غي ولې نو یم له دنه سره وکړو ان شاء الله موږ تاسو واړو باندې پرځ دی یا زه مزهانی د څهر څوک چې سم چې وس کی باید وطن لپاره یو کو کهر یو برخه کی نو ډیر مننه وروره خوشاله اوسه الله دې بچا لرار کړلاس مننه وروره ډیر مننه دوستانو چې موږ سره تر دې د مپاتې شو نو الله دې وکړي چې تاسو دا ویډیو خو خوشی وي او ان شاء الله چې تاسو به خوښیږي نور تاسو ته خو غواړم د الله پامه